خبرې زموږ د بیډروم نه سمندر ښکاري، حسین ویو دی. خو ارتضا وایي چې زما نه حسین خو په دې دنیا کې بل څوک کیدی نشي، بس اما ته ګوري. سبا چې د کلن ارتضا زما په ژوند کې راغلی دی که نه، نو ماته د کور په هر شیز کې ښکلا ښکاري. ارتضا وایي که ستا په وس کې وي که نه، نو ته به د کور په هر دیوال باندې خپلو زما تصویرونه ولګې. By baby on the tree top, when the wind blows the cradle will roll, when the palm breaks the cradle will fall. Saba, Saba, what's wrong? Saba, where are you? السلام علیکم. السلام علیکم بیبی جان. وعلیکم سر زل رالو د ټولو ایوان ریزل راغه او د ظفر. السلام علیکم. وعلیکم السلام د ظفر سر زل دی. توبه د
نیا بیبی پاره خبره میرا تاسو بس صحیح خبره دې راټم کنا وا غلط خبره خو دینا کسنګا اسه یو یو سفر ویل را نغلل پا کار خو جو سرا غلې وی السلام علیکم نیا بی وعلیکم السلام د ټول نجات ما تاسو را غلې نه ارتضا بای چمچی زما د سفیکر نشتا ور کلاس کې ټول نجات ایز تاسو را غلې دکنا نا د کرن ټول ایز را غلې دی اغه موټه کرن دومره لایک خو نه چستا سومره زیرا شي سبا ډیره بده خبره ده خلک داسې نه وی داسې وته مکارې کې نیا بی لا ما شومه ده آی هیټ کرن سبا داسی پرسی دلی ولی ناستای تاسو ته پته ده مال سمره خو سره غلی دا پما نه هغه موټه کرن باندې چې هر وخت تاسو سره کمپټیشن کوي هغه یار هغه اجزی ته خود سره پته م نشته چې زما یو وړه شان ملګری ده او هغه دا غواړي چې مان دې سوکم نه غټي غټل خو لري خبره ده چې ما سره دې سوک یو زیم نه ودرېږي اوس زه به همیشه غټم مانه به سوکم نه غټي نو نور سر چیټینګ بکړی وی هغه یني تاسو عمره ز نشي اغشته خا پریدا کیرن دارا ته وایا آیس کریم بخری او ته ډیر ورزونه د تله ته انسر سر زم خبرې نه دي شوی کنه پی ګارا غلې عمرې سوري تاسو ته ویل هیر شو خا خا سمون خټیک تاغي سره د خبرې وشوي سمن بالکل ٹھیک دا داغی سا آرٹ پروجیکٹ خشوے دے نو ڈیرا خوشحال وا اللہ شکر دے بس دا خو دعا دا زما چې سمن ہمیشہ خوشحالی نور ز سغواڑم ممی مان نہ کیگی دا سمس ولی نہ کیگی یرا آسان خودی بیسک ایڈیشن سبٹریکشن دے ہیر کا سبا تاسو مینا شپ پے ہولے زبا ارتضا نے تپو سکما آرام کینا ارتضا نہ ارتضا رور ورتوایا مشر دے درنا زما رور نه دی زما بیسٹ فرینڈ دی او بیسٹ فرینڈ ته خلق نو مخلی سچ دی خوخی ورتوایا هو هوم ورک ختم کا رازی رازی شابالا ز پټول هوم ورک مخوی سره کوما سبا خپل کتابونه کاپیانه په بیگ کې کې د بیازا دین بلا س جوړیږي د ارتزا ډیری مینه خدا په سره خو جوړه یاره نه ګوري بے مورا بے پلارا بچے دے ارتضا چکل دا غزنفر و مشرنگور اندکالو شنو دی دا تو کالو ٹولا ٹولا رزب پکور کی خفا ناستو ای آدمی دی آغا وقت زمان نوے نوے وادشو ٹولا ٹولا رزب ماسر ناستو ہاں پاغی وقت کی تپ اخپلم نشپانو سوولی سو کالو جینیوی تا دا ارتضا ډیر خیال ساتلو لکه دا مشر خور پرنګي مینا دی ورکا او خود سفر د پیدا کیدو نه پس تما ارتضا ته ډیر ټایم ورنکو ها ها خو چې کله سبا پیدا شوه نو ارتضا سمره ډیر خوشاله و ټول ورځ به پغی کې اغستی وولو بوله به خفګان خود اغه نه بیخی هیر شوه بالکل د پلار پشان دی غزنفر خو ارتضا بالکل د خو ګلاس په شان ساتلیو چې کله مې ارتضا ته ګورم نو غزنفر راته ډیر را یاد شي ډیر مینه ناک دی زموږ ارتضا د غزنفر رور خیر نه نه خدا کوما دن نه د سبا متنګا وا ارتزا وګورا زفر بای ما ته غوسه کیږي زفر شو شو پتا
داسې خبرې کې څوک وړي خور سره؟ ما تا ته د بیډمنټن چل خولې دی کنه، اوس به سبا تم خیما راځه، سبا چې د دې چل دته خیم ګوره ته دا وسه دی خوروله ارتضا بای مونږه سمسه کلو وکولا سبا عالم نو ټول گیم خراب کو ظفر سبا لا وړدا تا نم ډیر وړدا کاغه مونږ ځان سره لوبو تنه وی پرې خینو دا غیزله به مات شو دلته نور سوک دی چای سره لوبي وکي زوستا نم شرم کزه تا سره لوبي اونکم نو ستا پزړه بس تیریږي تاسو هغه ډیر سپوایل کا چې څه خبر شي نو تاسو لرا منډ کی ظفر بد خبر ده نن نه پستی دخلی دا خبر و نرم چې تاغه سپوایل کړه ارتضا ما سره هم ورکو کا خا بس لک سات بس نه اوس را سره کی نه بیا بز کارټون ګورما وو بجو نه پس په میما مټی وی کتو ته نه پری دی ټیک شو د کم سبجیکټ هم ورکول دی د میتس میتس زه ټیک شو ول به میتس کو انګلیش کې چې د ټیسټ او دایي سو شو ټیک شوه دې دازل ګورستان نمبر ډیر ښه نه وی سچوی زما ایسکریم خوړلو درل شوې ده ممی او ددا میا بیبی مو ددا زما پیسې پکار دي احمد ما نزان لا ایسکریم را غواړم نو پیسې زما د بټوی نه راواله او چې کلم ستا پیسې پکارې نو زما د بټوی نه راخله بغیر پوښتنې او بغیر پوښتنې ثانک یو Sir, can I go to have some water? Okay. Thank you, sir. Sadi. Khabari, hen bia da Farina da Bilal jang go shapa class ke. Break ke Farina bia da middle school na khpal ro ro gusto. داغیر اور بلال لدا سے پنچ ور کو ستاسو د جونیئر سکول ما شومانم د حرکتو نه کوي نو ولې نور سا او خبري بیا کوارډینیټر فرینا او داغیر اور خپل افس تر اغستل چرته تا خو به سر جګړه نه کړي هرا او داغه نادي ګروپ سره څه څنګه د ما شومم چې جنگ بکوما او وسم نه د خپل جنگونه کوي ما خو تاسو ته راوډاونه وې سار دې سملې په پریزنټیشن کې زموږ د کلاس نمبر دی او خبرې زبا پریزنټر جوړېګم علاوه دا خو د خوشاله خبره ده خاطر سوس ورزم تمزه غنیوال به خرو د سرنه ورزه موري موري دا سر فون راغلو پاکستان تر روان دی د سمن چټیانې شو کنه سمن پاکستان تر راځي او جی دا خو ډیره د خوشاله خبره ده بچي ماما ماما مال ویخت جوړ کې پنیا به دې جوړ کما سره ټایم نشتا راشه بچی زبې دې له جوړ کم زی در له جوړ کم مال به ارتضا ویخت جوړې ارتضا به دې له جوړې سمن بچی دیکھو راشا راشا شاباش زموږ د سبا په جګړو مګړو کې تیزه ده کنه په سبق کې هم څه کارنامې کوي سبا هر کار کې خدان سر ماما او واو لکه د دوی د جګړو زمانه ته پوسوکه ټول اورس خو د ظفر سره د دې جګړې وی ظفر را سره په خپل جنگ کې نیابه بی او جنگ کوما او دا غری ورا ته چوپ چوپ ګوري اوس تاسو دوه جګړه مو شروع کوي سمن تل تر راشه بچي زما خالا زما خولي بچي زار
دازل خو بزه یو یو من تخپلی بچه سری تیرو ما پا طول چوٹیانه که بده یو ساتلم دزان نلری نکم ده سمن پروژیکت ده هیستری زکه ماو انسر دا ڈیسایڈ کچه دا ترکی او ایجپت بوزو خمو کڑل خو دلتا بسو رزی تیروه پینزر وزه ما خو انسر تا ویلیو چه ده ده پروژیکت پره ده چوٹیانه پا ٹولو سره اوزه پاکستان کی تیری کو خو دویرا تووه چه ده سمن سبق دیر ضروری ده ده سمن ډیر زړه کېدو ترکی او ایجپت ته دتلو کینې زما خدا خواهش وه چې ټولې چوټیانې تاسو سره تیری کو خیر دی روندار ما سره ملو شو دا ډیره ده ته بالکل دا مګڼه چې زه ستا په خفګان نه پوهېږم تا نه مې ستا د زړه د ټوکړې په غوښتلو ما ستا نه ډیره لویه قرباني غوښتې وه داسې سوچونه ولې کوئ روندار سمن که زما په کور کې نه خو زما د ورور په کور کې خو خوشحالۍ خورېږي که نه زه ستا په خفګان باندې پوه یم ملیحا کله کله خو ماته د خپل ځان ډېر شرمنده ښکاري د سمن د غوښتلو په وخت زه واقعي خود غرضه شوې وم ما ګڼله چې ظفر تا سره دی بیا د بچو د کېدو امید شته خو زما دا امید ختم شوی و ورندار پلیز تاسو په زړه کې څه مراولې ما سره سبا او ظفر شته الله تاسو په لوی امتحان کې اچولی مور نه جوړی دل سور کوټې غم خو نه دی زه پې پوهېږم یو طرف ته خو دومره غټ غم او بل طرف ته انسر ناراضي کېدو اډاپشن دپاره سمن د هغوی خپله خورزه خپله وینه وه بس ځکه راضی شو لالا جی صرف زما مشر رور نه دی پلار په شان مې دی شفیق او لالا جی خو د ماشوموالي نه ډېر نږدې ملګري وو سمن تاسو له پدر کولو مونږ هېڅ خفګان نه دی کړی بې شکه چې زموږ ډېره یادېږي هره لحظه یې کمی محسوسو خو په دې سوچ باندې اطمینان راشي چې اوس هغه ستاسو په کور کې خوشحالۍ شیندي ګوره ته به نن بیلی نه نن به زه ارتضا بای نه ګټم سمن چرته روانه یې راشه کېنه څه وخوره ما نه هم داسې تپوس کوې کنه ارتضا بای تا نه به هم تپوس وکړم اول خو ته ما نه دا ګیم وګټه سمن ما اورېدلي چې تاسو انجب ته روان یې ګورې کنه څومره کم ورځو له راغلي دي نن د شپې روان دي سمن زما زړه غواړي چې ته همیشه دپاره دلته پاتې شې څومره مزه به وي موږ به ډېرې لوبې کوو زما هیسټري ډېره خوښه ده ځکه زما پاپا ما ایجپت ته بوزي سمن دا ته څومره ګرانې خبرې کوې سمن لوری دی خوراشا Thank you.
تر شپه مو مبارک شه خپل گرل فرند لبه سور گلاب اخله خو زما خو سو گرل فرند نشته سیب سو خو به چا سره مینه کې هغه ویل ورکه کته سو پیسې را کړی زب خپل خويند له بنگړی والا م سیب ته دا وګڼه چې ما ستار ټول ګلونه واخیستل ها دا واخله خپل خويند له بنگړی خامخه واخله ګلونه خو واخله شکریا سیب سو شو یا ویلې چې عمر ما شوم تا نه داسې به وکړو په جوړ کو هی واز کیوټ یار د غریب اختر به خطیر شي ها واو ټیک ته د اختر پښو خلکو له اختر ورکوا زما ملګری را لزه خود نه راړم اول خو به کور ته تلې وي د اختر شپه سو کور ته ریسه هو تلک په وخت کور ته راشه کني سبب د سر جنگ کوي او رښتیا یار کوزیګه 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 ټولې تیاریاں اوښوي جی مور جی شاہی ٹکڑے جوڑے شوے او شیر خورمو تیاری گی پا دیکھو اگا سپینا کلی ہو لگا وکانا خجی تا اگا چواری خوشتے گی پاپیو کے جی جی خوشتے مکنے تا سو بے فکر شی خا خا دمال راگا دا شیر خورمو خوبا در نا دیر خوگا شوی نی دیر ٹنگا را تخکاری مور جی تا سو طول تیارے نن نشورو کڑی کسا با اخترو نشنو بیا گوری یاسمین چهر یو کار پا وقت خوشی نو زلو تا تسلی میلو شی نو بیده دی دا اور لگ پا مزکا جی او اسی خومگو رکنا پا پیخور کی اختر شو او دلتا با موسیلانو شی دا اختر اسی دا سبا چرده دا دا روجماتی نپس خدا ما رو نلی دا نیا بیغا با پچت میاش لی دو لتلی دیتا گورا روی تیلال کمیتیلا میاش ندلی دلی نو دا بیسونی سبالوری نیا در تاواز کئی زمیاش لٹو ما میاش دا سساغ استو والا ندا چو بتختی تاسو بس دی دل دنا زب اخپل در شما یہ لوری لاد شرا سر اگی نستا غنیا ندا ما با بیا رولی گیو خبریش با دمرا پونو زنشم خطی میاش کم دا میاش ما تا خونخ کاری کم دا میاش یو خستاسو نظر کمزور دی د پاسنه نه کیم نه چوي نو څنګه به در تخکاری میاش سدی اوغستل بچی هیڅ نه بس چې څه زما دی هغه دی تل زما وی تاسو غزو یې رولم د اختر میاشت مبارک شه ستاسو هم داسی سگوری سوچ کوم چه خلکو تا داختر میاش پا کال که دوزا لخکاری او ما تا روزانا سکوی تو کور پا میز که ولاریه نو سوچو زمانگا خپل کور دی زمانگا خوا خدا چه هسکو مور جی موری ستاسو ته دې د اختر میاشت مبارک شي ستا دې ډیر ډیر مبارک شي زما بچي په زرګونو خوشاله دې وینم ان شاء الله امين مليها جی مور بچي دا سبا چرته دا مور په چت پې د میاشت د کتو کوشش پکې اوف یو خدا جی نیم سم لیوانې دا چې دا کله نه اوریدلې دي چې څنګه دې په میاشت نظر پروزې نو دعا قبليږي ته درو کالو نه لکه د لیوانو په شانتي کې تا ته خو سبا پیژنې کنه یو خدا جینے ویم چت تختی او ہو سبا سو زل توفان را روان دے چتا دا سے منڈے وخی خبر نیم چھ کل بلوئی گی دا جینے تم روک دا شوی دا او مجال دے چھ I love you مہو دا پتا سو شو میاش مبارک شما میاش ولی دا ستا دے مبارک شی زمان بچیا او در گزی چرتا ارتضا سرا بنگڑی اخلاما زما دے طرفم پبل لاس کے واچا بچی ہو گورے چنا وقت نہ کہ زر برازے خان سوچو مور زدا سوچ کون چې زبر وانه لکه زما د ارتدان لبا نور د چاله استي
راتخکاری چې میاشتې ولیده زو مالا بنگڑی واخلا یار مالا دو منٹ خوراک چدن نہ لڑشم ٹولو لم بارکے ورک نا بالکل ہم نا کمونگ دن نہ لاڑو نو مور بدی سار کی گورا ما کلتا نہ گٹلی دا نا خو زمانہ بغیر تال سوک ماتم نشی در کولے رضا زا نن بزا ہر رنگا بنگڑی اخلما سم ڈیر پدم رڈی رو بنگلو بت سکی مالت کی ویشی سا بلا بھیا چو منور سا نن دے دجیب خیر نشتا سچی در تمے مغبر لاکھ لے گرے تٹول بازار واخلا تال انکار کل مرگ لے دعوت دے اوف داسم رخ کلی دی کنا کلی دی نور جان اگر اتو خائی کم یو شنو سلیٹی دایا دوی دیکھ استا سو سائز نشتا مطلب سائز نشتا غٹ دی سو مطلب لوئی دی گورے نن خود اختر شپا دا او دے قتل ما تا تویلیو کنا چپا وخزو طول خشینا خرز شو گل شال زہر بے جادو دے ستا پاواز کے مینہ دادا اللہ پاک خوستا پزڑ کم دے شکور بل دے اور خوست و زول کئی فکر مکوا اور خو رنام ور کئی لاس کو لوکا ترگے بندے کا پکے ور کا او چس غواڑے او غواڑا سوشو بالکل معشم شی تو پیغلی جنے سارے گرزے نو دا تا تا خخ کاری او ما تاسو دوانو تا سویلو چی زر واپس رازے
نیا به وګوره سبا سونه معصومیت سره غوګونه نیولې دي او که تاسو وایئ نو دا برته په یو وخت په مدرېږي که څنګه سبا او نیا به نیا به پرېږدی ما ستاسو د خوښې پان روړی دی رشوت ورکول خو تاله ډېر ښه درځي بچې واخلم ځکه خو مې روړی دی ګډ نایټ ژوندی اوسي اسې نیا به ستاسو پان اغستو کې هم ډېر وخت ضایع شو زه روکه شه ته روکچې نیله هغه خو زه یم یار اختر اختر بنگلی و نکریز می دل واغستل دا کم دی سو ها اخو ټوله د اختر شپې ډالای وی زس ټول عمر لخوا نیم روان د سمو دی خبره د تیره بشی بس سبستانه بغیر دلته څنګه اوسېږم زما ستا خوښه بالکل یو رنګ ده کوم چیزونه چې زما خوښې هغه ستا هم خوښې که نه غیر د جڑا